السلام علیکم نن به موږ خپل یونټ 3 چې دی نه هغه به سټارټ کوو هغه دی پرسن پرسپشن how we see ourselves and others ایشو د پرسن پرسپشنز په باره کې موږ وایو پرسپشن موږ څه ته وایو خو چې ستا کم سراونډینګ کې هر څه دي هغه ته څنګه پرسیو کې ته هغه پازیټیولی اخلي که ته هغه نیګیټیولی اخلي صحیح شو دا ستا پرسپشن دی پرسن پرسپشن نو د یو کس چې دی نه د هغه به موږ اوس وایو چې د پرسپشن څنګه دی صحیح شو د یو انسان پرسپشنز چې دی نه هغه څنګه دی د هر کس چې دی د هغه ډفرنٹ پرسپشن دی هغه به اوس موږ په دې کې بیا څه کوو سټډي کوو نو پرسپشنز چې دی نه هغه اټ ویل بی بیسډ آن ابزرویبل کریکټرسټیک اپیرنس بیهیویئر صحیح شو څومره اپیرنس چې دي څومره خصوصیات چې دي کریکټرسټیک بیهیویئر دغه ټول چې موږ ګورو دا څه دی دا په پرسپشن کې راځي how we see ourselves and others موږ چې دی نه ځان څنګه پرسیو کوو او نور خلک چې دی نه هغه موږ د هغو پرسپشن څنګه کوو آیا زه چې دی نه زما په ځان باندې کانفیډنټ او زه چې دی نه سیلف اپیکاسي زما څنګه ده صحیح شو او زه نور خلکو ته چې دی نه په کم نظر باندې ګورم زه چې دی نه نور خلک څنګه پرسیو کوم دا چې دی نه دا به اوس موږ په دې چپټر کې څه کوو ډسکس کوو objective څه دي at the end of the unit learner will be able to understand basic principle of a social perception صحیح شو basic principle of a social perception باندې به پوه شي understand the process of a self and other perceptions and a source of errors involved in formulating such a perception په دې perception کې چې څومره errors راځي هغه به پکې موږ ډسکس کوو discuss perceptual inaccuracy with a reference to prejudice identify ways to approach self and other positively صحیح شو اول په دې کې ورکړی دی social psychology صحیح ده social psychology the branch of psychology that study how people think feel and behave in a social situation صحیح شو چې یو کس چې دی نه هغه په دې social situation کې د هغه thinking د هغه feeling او د هغه د behavior په باره کې به موږ څه کوو سټډي کوو فار ایگزامپل په کلاس کې سنگین چې دی نه هغه خفه دی رشید کلاس ته رادن نه شو صحیح شو د رشید باره کې چې اوس موږ ګورو نو دا سوشل سایکالوجي ده چې دا رشید چې دی نو دغې سچویشن ته به دی څنګه ریسپانس کوي لکه وایي هاو پیپل تھنک د ټولو نه اول دا دی چې رشید چې دی نو هغه به سوچ کوي چې زه به دې سنګین پسې خواله ورشم او که ور نشم د ټول نه اول به دی څه کوي دی به دا تھنکینګ کوي بیا به د فیلینګ په دغه ټایم کې څه وي آیا دی چې دی نو دی کانفیډنټ فیل کوي یا دی یریږي چې سنګین لاله چېرته بې عزتي ونه کړي انسلټ رانه ونه کړي چې ستا په ما کې څه کار دی نو د ده فیلینګ په دغه ټایم کې څه دي اینډ بیهیو ان سوشل سچویشن او بیا به موږ ګورو چې دی بیهیویر څنګه شو کوي دی دې کلاس ته رادن نه شو چې دی په دې سنګین پسې ځي هغه پسې ورځي چې تفوس دې کوي چې ته ولې خفه او که نه دی ځي او ډایرکټ په خپل چیر باندې کینی نو داسې قسم سچویشن چې مونږ سټډي کوو چې دا کس په دغه ټایم کې تھنکینګ سوال د هغه فیلینګ سوال او هغه بیا بیهیویر څنګه شو کو صحیح شو نو دا په سوشل سایکالوجي کې راځي صحیح شو په دې کې دوه بیسیک ایریاز دي په سوشل سایکالوجي کې هغه به مونږ ګورو په سوشل اولنی چې دی نه سوشل کاګنیشن دی او دویم چې دی نه هغه سوشل انفلوئنس دی سوشل کاګنیشن څه دی مطلب یو کس چې دی نه هغه پرسپشن څنګه کوي د هغه کاګنیټیو لیول که نه کاګنیټیو تھنکینګ ریزنینګ لرنینګ دا ټول پکې راځي که نه نو چې د هغه دا څنګه دی کاګنیشن یې څنګه دی از د سټډي اف د منټل پروسیس پیپل یوز ټو میک سینس اف آوټ دیئر سوشل انوایرمنټ صحیح شو چې ته په دې خپل سوشل انوایرمنټ کې د هغې په خپل کاګنیشن سره ته هغه څنګه پرسیو کې دا څه شی دی دا سوشل کاګنیشن دی صحیح شو بیا سوشل انفلوئنس دی اوس سوشل انفلوئنس دی از د سټډي اف د افیکټ اف سچویشنل فیکټرز اینډ ادر پیپل آن ان انډیویجوال بیهیویئر چې په تا باندې ستا په بیهیویئر باندې د سوسایټي نه څه انفلوئنسز دي څه اثرات دي چې د هغې د لاسه ته سپیسیفیک بیهیویئر چې دی نه هغه څه کې هغه شو کې صحیح شو نو چې هغه قسم ستا په سوسایټي کې هغه قسم پریشرز چې هغه ته پریشرایز کي او د هغې د لاسه ته یو سپیسیفیک بیهیویئر شو کې نو دا څه دی دا سوشل انفلوئنس دی نو په سوشل کاګنیشن کې به موږ څه ګورو په هغې کې به موږ ګورو د چې مطلب کاګنیټیو د سټډي اف ا منټل پروسیس پیپل یوز ټو میک چې مطلب دا خلک څنګه کاګنیشن یوز کوي صحیح شو چې دا خلک چې دی نه دا څنګه کاګنیشن یوز کوي چې د هغې په ذریعه باندې دي د خپل سراونډینګ چې دی هغه پرسیو کوي او په دې سوسایټي کې څه داسې قسم انفلوئنسز دي چې هغه ته پریشرایز کوي په یو خاص قسم اکشن شو کولو باندې نو دغه سوشل انفلوئنس کې راځي بیا به دې پسې ورپسې چې دی نه هغه څه دی پرسپشن دی اوس پرسپشن څه دی پرسپشن چې دی نه هغه دی د سلایډ زه نه اړم
perception aware of regarding صحیح شو aware of regarding نه مطلب دی look at something صحیح شو چې ته څنګه یو څیز چې دی نه هغې ته ګورې نو دا څه دی aware of regarding دی understanding چې مطلب ځان پوهه کول دي صحیح شو understanding چې دی نه هغه ځان پوهه کول دي چې ته ځان څنګه پوهه کې ته څنګه هر څیز چې دی هغه پرسیو کې او په هغې ځان پوهه کې نو perception aware of regarding aware of understanding aware of interpreting something او ته چې دی نو د یو څیز تشریح څنګه کې تا ته چې یوه خبره راشي ته د هغې ډیکوډینګ څنګه کې نو دا په انټرپریټینګ سمثینګ تا ته چې یو څیز راشي ته هغه انټرپریټ کې څنګه او ا منټل امپریشن صحیح شو نو دا یاد ساتئ چې پرسپشن ا وے اف ریګارډینګ ا وے اف انډرسټینډینګ ا وے اف انټرپریټینګ سمثینګ او یا منټل امپریشن دی منټل امپریشن مونږ څه ته وایو فار ایگزامپل مونږ یو دغه لاین چې دی هغه ډېر زیات فیمس دی چې ا فسټ امپریشن از د لاست امپریشن امپریشن وایي د یو څیز په باره کې ستا کومه آیډیا ستا کوم امیج او ستا کوم بلیفس چې جوړیږي دې ته وایي منټل امپریشن صحیح شو از ا ریزلټ اف پرسپشن د پرسپشن د لاسه جوړیږي که نه یو ټیچر چې دی هغه کلاس ته رادن نشي زمونږ انګلیش ټیچر سر یعقوب چې هغه کله په فرست ډے باندې چې دی هغه کلاس ته راغی د هغه دغه ټیچینګ میتھډ صحیح شو او د هغه وایز دومره کلیریټي وه او دومره سپیشل میتھډ و د هغه د ټیچینګ چې په فرست ډے مونږ د هغې نه ډېر زیات څه شول امپریس شول نو منټل امپریشن هغه فرست ډے هغه امپریشن چې دی نه هغه زمونږ په ذهن کې چې دی نه هغه پرېوتو نو منټل امپریشن به څنګه کېږي د یو کس په باره کې ستا امیج ستا په ذهن کې چې دی د هغه په باره کې آیډیا بلیفس دا به څنګه جوړیږي د پرسپشن په وجه باندې چې ته پرسپشن وکړې نو منټل امپریشن چې دی نه هغه به څه شي جوړ به شي بیا د پرسپشن از د ارګنایزیشن identification and interpretation of a sensory information sensory information مطلب چې ته یې سنس په ذریعه باندې ته یې واورې ته چې دی نو وینې صحیح شو نو د سنس په ذریعه باندې in order to represent and understand the presented information or the environment ګوره وایي د دې په ذریعه موږ څه کوو ارګنایزیشن کوو آیډنټیفیکیشن کوو او انټرپریټیشن کوو فار ایگزامپل زه یم چې په یو وال باندې چې دی په یو دیوال باندې پینټینګ دی ته په هغې کې آیډنټیفیکیشن کې چې یاره په دې دیوال کې چې دی نه په دې کې د څه قسم پینټینګ شوی دی بیا ته هغه ارګنایز کې چې دا وینه دا ځای چې دی نه دا پکې غټ جوړ شوی دی دا پکې کچ جوړ شوی دی صحیح شو نو د آیډنټیفیکیشن نه وروسته تا وکتل چې په دې کې چې دی نو فار ایگزامپل په دې کې ډفرنټ دغه چې دی د کلچر هغه کم دغه چې دی هغه پکې شو شوی دی د پښتون کلچر دا چې دی نو دا پکې تا څه کړل آیډنټیفای کړل او ته چې دی نو تا بیا ولیدل په هغې کې تا بیا ارګنایز کړل چې دا په دې لیوله پورې چې دی نو دا پښتون دی دا چې دی نو دا بیا پنجابي دی داسې تا څه کړل ارګنایز دي کړل دا په پرسپشن په ذریعه باندې کېږي او ته بیا د هغې انټرپریټیشن وکړې چې یاره دا ریډ کلر چې دی نو دا څوک دي دا باچاخانیان دي صحیح شو او داسې چې دی نو دا وایټ کلر وال چې دی نو دا امن پرسته خلک دی نو ته د هغې څه وکړې انټرپریټیشن وکړې ته به اول په هغې پینټینګ کې آیډنټیفیکیشن وکړې بیا به هغه ارګنایز کړې او بیا به د هغې انټرپریټیشن وکړې تشریح به وکړې چې یاره په دې کې څه دي صحیح شو نو دا د پرسپشن په ذریعه کېږي دا فیکچري ورکړی دی یو چې دی نه هغه ګوري وایي دا 6 دی بل چې دی نه هغه وایي 9 دی صحیح شو نو دواړه ټیک دي ځکه چې هغه دواړه په خپل سایډ باندې چې دی نه صحیح دي هغو په خپل طریقه باندې څه کوي ابزرویشن پرسپشن چې دی نه هغه کوي صحیح شو نو یو ورته 6 وایي بل ورته 9 وایي بل دا تصویر ورکړی دی صحیح شو دا ډیفرنټ کوي چې چاته څنګه ښکارېږي څوک وایي دا خافیرک دی څوک په څه وایي څوک په څه وایي نو دا پرسپشن چې دی په هغې باندې څه کوي ډیفرنټ کوي نیکسټ کم چې دی نه هغه دی پرسن پرسپشن اوس پرسن پرسپشن څه وایي In social psychology, the term person perceptions refers to the different mental processes that we use to form impressions of other people. ګوره person perception زما perception ستا perception دا څنګه دی صحیح شو نو مونږ mental process یوز کوو که نه مونږ وایو چې identification organization interpretation کوو که نه مونږ چې دی نو mental process different mental process چې دی نه هغه مونږ یوز کوو او د هغې په ذریعه باندې زمونږ په ذهن کې یو امیج جوړیږي د یو کس په باره کې چې دی نو مونږه څه اوپینین بیا لرو صحیح شو بیسډ آن انټریکشن او ابزربل کریکټرسټیک صحیح شو مونږه ابزرویشن وکړو د هغه مونږ چې دی د خپل سینسز په ذریعه واورو هغه وینو هغه صحیح شو نو زمونږ په ذهن کې چې دی نو بیا د هغه یو امپریشن جوړ شي مونږ په ذهن کې د هغه یو امیج جوړ شي یو آیډیا جوړ شي او یو اوپینین چې دی نو مونږ د هغه په باره کې بیا لرو نو دا پرسن پرسپشن دی this allow us to make snap judgment and decision ګوره سنیپ ججمنټ اینډ ډیسیژن نه مطلب دا دی کویک ججمنټ اخیستل
داسې قسم ډیسیژن چې دا هغه کویکلی واخلي. فار ایگزامپل ځینې خلک یې که نه هغه د خلکو سره فسټ امپریشن راشي، خلکو یار دا خو سم ښه سړی دی، خو بیا وروسته خلکو ته پته ولګي چې هغه خو د نستوڼي مارو. نو دلته کې سی سنیپ ججمنټ نه دا یو بیسډ دی، صحیح شو، دا مطلب منټلی یو مسټیک چې موږ کوو که نه هغې ته بیسډ وایي. نو سنیپ ججمنټ چې مطلب کویک ډیسیژن، کویک چې دی نه هغه کنکلوژن راویستل دې ته څه وایي؟ سنیپ ججمنټ اینډ ډیسیژن ورته وایي. بټ اټ کین آلسو لیډ ټو بیسډ اور سټیریوټایپ پرسپشنز اف ادر پیپل. دغه خبره ده ما چې درته وکړه چې دا منټلی چې دی نو بیسډ وایي منټلی مسټیک کولو ته، او سټیریوټایپ هغه دی چې فار ایگزامپل آل پاکستانیز آر کرپټ، صحیح شو، او دغه د مختلف قسم کلچر په باره کې چې ټول پښتانه چې دی نه هغه جاهلان دي، صحیح شو. دا یو سټیریوټایپ دی که نه چې تا د یو کس دوه سره چې دی نه د هغه سره ستا دغه راغې واسطه راله او د هغې په وجه باندې تا هغه غونډ ګروپ چې دی نه هغه ته څه ووې، هغه ته دې ټیک ونیوې، صحیح شو. نو وایي دا سنیپ ججمنټ نه دی، ته ډایرکټلی د یو کس په باره کې ججمنټ وکړې یا د یو ګروپ په باره کې ته ججمنټ وکړې چې سنیپ ججمنټ ډایرکټ ډیسیژن واخلې، دا داسې دی، صحیح شو، دا ټیک نه دي، دا چې دی نو دا جاهله دي، نو دا څه دی؟ دا سنیپ ججمنټ دی. نو د دې نه بیس جوړېدی شي، منټل مسټیک، او د دې نه سټیریوټایپ جوړېدی شي چې مطلب ته به څه وکړې دغه کم غلط بلیفس چې دی نه د یو ګروپ په باره کې به ستا څه شي؟ جوړ به شي. دیر آر ټو ټایپس، one an a person perception, indirect person perception and direct person perception. ګوره و یو indirect person perception دی او یو direct person perception دی. اوس indirect person perception څه شی دی چې په هغې کې secondary sources یوز کیږي، لکه څنګه many of the personal attribute that observer may want to know about another person. اوس وایي داسې قسم personal attributes، صحیح شو، personal attributes داسې دي چې فار ایگزامپل لکه سمپل ایگزامپل واخلئ چې personal attribute د چا د سترګو شنې سترګې، اودیانې سترګې، صحیح شو، سپین رنګ، تور رنګ، دا چې دی نو یو پرسنل اټریبیوټس دي د هر کس که نه. دیټ ابزرور مې وانټ ټو نو اباوټ انادر پرسن. نو اوس دا کم تورې سترګې، شنې سترګې چې ما یادې کړې، نو دا خو ته ډایرکټلی ابزرو کولی شي، خو داسې قسم بیهیویر چې هغه ته ډایرکټلی نشي ابزرو کولی، نو هغې ته وایي انډایرکټ پرسن پرسپشن. نو دا به څنګه کیږي؟ ویدر د پرسن از لایل، صحیح شو، آیا دی چې دی نو دی وفادار دی، honest دی، صحیح شو، یا contemptible are not directly observable. دا قسم خصوصیات چې دی honest دی او که دی loyal دی، نو دا قسم خصوصیات دا خو ته ډایرکټلی په چا په تندي باندې خو نه دي لیکلي که نه چې دی وفادار دی او دی دیانتدار دی او دی ریښتونی دی، دی دروغجن دی، دا خو د چا په تندي باندې نه لیکلي. نو دا به ته واسطه به ستا راځي. فار ایگزامپل ستا فرینډز دي، صحیح شو، هغه له تا یو ډېر خپل یو ډېر سیکرټس دي ورسره شیر کړل، صحیح شو، او هغه سیکرټ وساتل، نو ته به څه وایې؟ ته به وایې چې زما دا ملګری چې دی نو دا څه دی؟ دا ډېر زیات آنیسټ دی زما سره دی چې دی نو زما سیکرټس چې دی نو هغه ساتي، او ستا سره یې څه وکړله؟ وفاداري وکړله، صحیح شو، ستا سره چې دی نو هغه یې څه وکړله؟ وفاداري وکړله. نو ته به هغه ته بیا څه ووایې چې دا مطلب د خبرې دا دی چې بیهیویر به ته ابزرو کړې. فار ایگزامپل تا خپل ملګري له مقور کړه، تا چې دی نو د خپل بینک اکاونټ یا چېرته مطلب داسې څه دي ورته حواله کړل چې ته صرف ابزرو کړې چې یار زما دا ملګری چې دی نو دی زما سره وفادار دی او که نه دی، صحیح شو. نو داسې قسم ابزرویشن چې کیږي هغې ته وایي انډایرکټ پرسن پرسپشن، صحیح شو، چې ته انډایرکټلی چې دی نو د هغه څه کې پرسپشن کې چې دی لایل دی او که نه دی، نو د بیهیویر او د هغې په وجه باندې به چې دی نو ته به هغه ته لایل وې که نه، د بیهیویر او د دې په وجه باندې ډایرکټلی خو په هغه په تندي باندې نه دي لیکلي، ته به هغه په یو سچویشن کې ور اچې او چې د هغه سچویشن نه هغه پاس شو، نو ته پې د لایلټي، ته پې د آنیسټي چې دی نو، ته پې د رښتیاوالي، ته پې د دروغجن هغه کم ټاپه چې دی نو هغه پې ته بیا اله لګې. اوس ډایرکټ پرسن پرسپشن څه دی؟ نو دا خو ډېره سمپل شوله چې هغه پرسپشن many of the personal attributes that observed notice about another person need not be inferred. مطلب اندازې مطابق نو، بیکاز they are directly observable and are therefore noted immediately. دا انفیرډ چې دی که نه، انفیرډ وایي اندازه لګانه. نو په دې کې به موږ اندازې نه لګو، په دې کې چې دی نو ډایرکټلی تا ته ښکارېږي. څنګه؟ some of these attributes include categorical judgment about other people such as their sex. تا ته پته لګي چې میل دی یا فیمیل دی، صحیح شو، ریس، صحیح شو، افریکنز دی چې دی نو انډین دی چې دی نو دغه دی، ډایرکټلی ته ابزرو کولی شي که نه. دغه شانتې ایج یار دی چې دی نو فار ایگزامپل غټه غټه ګیره دی، ته خو داسې نه شي ویلی چې دا خو وړوکی ماشوم دی، لوی سړی دی، ایډلټ دی، صحیح شو. نو داسې قسم دغه اټریبیوټسو فیچرزو چې هغه ډایرکټلی ته ابزرو کولی شي، ته یې ډایرکټلی لیدلی شي، هغې ته ډایرکټ پرسن پرسپشن وایي. خو چې ته یې د بیهیویر په وجه باندې، د یو سچویشن په وجه باندې هغه ته ابزرو کوې، هغې ته به بیا انډایرکټ پرسن پرسپشن وایي. بیا د سچویشن
ساري ما دا سلایډز بیا نه وړول بیا څه دی سچویشن دی صحیح شو اوس سچویشن څه دی وای یو آر بایینګ ا یوز کار یو آسک د اونر whether there is another anything wrong with it he looks you in the eye and says no way this car is in a perfect shape do you believe him ګوره دا تاسو یو سچویشن درکړی دی چې تا ګاډی اخلي صحیح شو او ته د هغې اونر نه تپوس وکړې چې یاره دا ګاډی چې دی نو دا مطلب په دې کې څه غلط مطلب په دې کې څه خراب څه شته هغه ستا ته چې دی نو په دې سترګو کې درته وګوري وایي چې نه مړه دا خو بالکل چې دی نو په یو پرفیکټ شیپ کې دی نو ته به اوس په هغه باندې یقین کوې نو دا اوس ستا په پرسپشن باندې یقین کوي ګوره دلته کې پکې تا له کیوز هم درکړي دي وایي هی لوکس ان یور آیز هغه ستا په دې سترګو کې وکتل نو خلکو چې په دې سترګو کې خبره کوي که نه نو هغه دروغ نه وي زیاتره هغې کې آنسټي وي رښتیاوالی وي صحیح شو نو دغه کم دغه چې دی نو دا یې تاله پکې درکړی دی او یو بل دا خبره ده چې کیدای شي که ستا اوس فار ایګزامپل یو ګاډی دی ویډز دی پریس دی کم ګاډی هم دی هغه ستا خوښ دی صحیح شو ستا خوښ دی او الریډي درته هغه صفت هم وکړو نو کیدای شي چې ته چې دی نو ته په دوکه کې راشي او تا ګاډی واخلې بل تا د هغه ته وایې چې یاره دی ما ته دروغ نشي ویلی ته یې نه ماشاءالله دومره ښکلي ښکلي ګیری دی او ما ته یې په دې سترګو کې وکتل او وایي چې نه مړه په دې کې خو څه مسټیک نشته نو کیدای شي چې ته هغه اکسپټ کړې نو دا په سچویشن باندې ډیپینډ کوي په پرسپشن باندې ډیپینډ کوي چې ته څنګه هغه وسکې پرسیپ کې او په دې ټایم کې ته څنګه سچویشن ډیسیژن اخلي دویم سچویشن چې دی نو هغه یې راکړی دی په دې سچویشن کې امیجن that you are a professor the day after you give a midterm exam to your class one of the students comes to see you and with a look of a paper in innocence begunahi says I'm sorry I missed that exam due to death of my uncle and I want to take a makeup exam do you accept this story وای ته پروفیسر یې ټیک ته او ستا کم سټوډنټ چې دی نه هغه راغی او ستا سټوډنټ تا ته وایي چې د زما چې دی نو زما انکل وفات شوی و او تا میډ ټرم اگزام اخیستی دی او ساري زما نه هغه میډ ټرم اگزام چې دی هغه میس شو او زما دپاره میک اپ اگزام چې دی نو هغه ارینج کړي نو ته به په هغه باندې بلیو کې نو دا اوس بیا پرسپشن دی ته چې دی نو ته خو اول معلومات ته به اول هغه ته ساري وکړي چې مطلب ستاسو تره دی الله تعالی وبخي او مطلب یو داسې قسم بیهیویر به ته شو کې او ته به بیا ډیسیژن به ته اخلي چې آیا اوس دا سټوډنټ چې دی نو دا څنګه دی صحیح شو که فرض که د دې سټوډنټ چې دی نو الریډي دی د مخکې نه چې دی نو لکه د ده بیهیویر په کلاس کې په سکول کې نه دی ټیک په کالج کې صحیح شو نو کیدای شي چې ته ډایرکټلی هغه ته انکار وکړې صحیح شو پرسپشن دی اوس ته څنګه پرسیپ کړې هغه صحیح شو او یا ته د هغه معلومات وکړې چې آیا دا خبره ټیک ده یا نه ده او ته چې دی نو په دې کې د کالج د رول ته هم ګورې چې آیا داسې زمونږ څه پالیسي شته چې په هغې کې بیا مونږ چې دی نو میک اپ ایگزام چې دی هغه ارینج کوو او که نشته نو دا به اوس په تا باندې ډیپینډ کوي چې ته په دې سچویشن کې څه کوې سوشل پرسپشن څه شی دی is the way we make sense of and understanding other people and their behavior صحیح شو چې مطلب مونږ چې دی نو څنګه انډرسټینډینګ د بل کس په بیهیویر په باره کې جوړو صحیح شو سوشل پرسپشن چې د بل کس په باره کې مونږ څنګه پرسپشن چې دی نو هغه مونږ کوو سوشلی مطلب د انسانانو په باره کې صحیح ده د مونږ د فیشل ایکسپریشن نه معلومو که نه د باډي لینګویج نه صحیح شو د هغه وایس چې دی نو هغه ټون اف وایس فار ایگزامپل یو کس چې دی نو هغه ډېر زیات په غوسه کې نو د هغه اواز څنګه وي سم تیز اواز یې شي که نه نو ټون اف وایس شو باډي لینګویج شو فیشل ایکسپریشن شول دا ټول راځي دا په سوشل پرسپشن کې راځي صحیح شو other people and their behavior and verbal communication to gain insight into someone thoughts emotion ګوره دا مونږ دا پرسپشن مونږ د څه دپاره کوو فار ایگزامپل یو کس دی هغه چې دی نو خوله یې ورانه کړې ده ساري نو مونږ وایو چې لکه مونږ وایو دا کس چې دی نو داسې دی دا خفه دی سر یې کېښودی دی او داسې چلي کړی نو مونږ د هغه د باډي لینګویج نه مونږ څه کوو ابزرو کړو چې دا کس چې دی نو داسې دی دا خفه دی نو دا څه دی دا سوشل پرسپشن دی سوشل پرسپشن سلایډ له راځو ان ایکټیو پروسس دا چې دی نو دا څه دی دا یو ایکټیو پروسس دی نو مطلب پیسیو نه دی ښه دا یو ایکټیو پروسس دی باقاعده به پکې ته انوالو کېږي ښه are a set of a process through which we seek to know and understand other صحیح شو د دې په ذریعه باندې مونږ چې دی نو هغه مونږ څه کوو مونږ انډرسټینډینګ کوو صحیح شو مونږ چې دی نو مونږ انډرسټینډینګ کوو چې یاره د دې کس چې دی نو د فیشل ایکسپریشن د باډي لینګویج او دې ته مونږ ګورو او د هغې په وروسته مونږ په هغه لیبل لګو چې دی خوشحاله دی یا دی خفه دی نو د نورو هغه انډرسټینډینګ چې دی نو هغه مونږ داسې کوو یا دی بدتمیزه دی نو هغه مونږ د هغه د هغې پرسپشن چې مونږ د هغه بیهیویر ته وګورو هغه مونږ پرسیو کوو صحیح شو نو مونږ بیا څه کوو د هغه په باره کې انډرسټینډینګ اخلو It is one of the most basic and important aspect of a social life صحیح شو او دا ډېر زیات یو اهم یو بنیادی دغه دی صحیح شو د اسپیکټس دی د سوشل لایف صحیح شو د انساني ژوند دپاره ځکه چې انسان هغه دی چې هغه د بل په درد باندې پوهه شي ځکه چې ځناور چې دی نو هغه خو داسې نه وي که نه چې هغه مطلب د بل فین چې دی نو هغه فیل کړي دا فین فیل کول دا صرف د یو انسان چې دی نو د هغه پر محدود دی د بل انسان دپاره ژوند تېرول
صحیح شو دا انسانیت دی انفرادیت خو په ځناورو کې دی صحیح شو تا به یو ځناور داسې نه لیدلی چې هغه د بل انسان د حق دپاره ساري د بل ځناور د حق دپاره هغه څه کړي هغه خبره کړي خو انسانانو کې الله تعالی دا دغه کېښودی چې په هغو کې امفیتي وي صحیح شو د بل انسان دپاره نو سوشل پرسپشن یو ډېر زیات ضروري څیز دی چې هغه مونږ یو صحیح شو چې په مونږ کې دا سوشل پرسپشن موجود وي چې مونږ چې دی نو د بل په باره کې د هغه د ایموشنز د هغې په باره کې انډرسټینډینګ مونږ ته وي صحیح شو we try to understand other people د دې سوشل پرسپشن چې دی که نه د دې پرایمري ګول څه دی انډرسټینډ ادر صحیح شو د نورو په باره کې ځان پوهه کول نو د انډرسټینډ ادرس د تاسو پرایمري ګول لیکلی شي چې سوشل پرسپشن چې دی نه د هغې پرایمري ګول څه دی انډرسټینډ ادرس we try to understand other person current feelings, moods and emotion, how they are feeling right now, often provided by non-verbal cues involving facial expression, eye contact, body posture and movement. دغه خبرې دي چې مطلب د دې په ذریعه باندې موږ د هغه د ایموشن هغه انډرسټینډینګ کوو د دې فیشل ایکسپریشن باډي لینګویج وغیرہ په ذریعه. We attempt to understand the more lasting cues behind other behaviors, the reason why they have acted in a certain ways, motives, intentions and traits. صحیح شو مونږ چې دی نو وایي مونږ څه چل کوو مونږ ځان پوهه کوو چې یاره دا کس ولې خفه دی د دې نه شاته موټیو څه دي د دې نه شاته انټنشن څه دي صحیح شو د دې نه شاته چې دی نو اراده څه ده ټریټس خصوصیات څه دي صحیح شو نو مونږ په دې باندې ځان پوهه کوو چې یو کس چې دی نو هغه لاستینګ کیوز بیهایند ادر بیهیویرز مطلب چې د کس چې دی نو دی د ډېرو ورځو نه لاستینګ کیوز بیهایند ادر بیهیویر چې د ډېرو ورځو نه دی یو خاص قسم بیهیویر شو کوي نو د دې نه شاته چې دی نو ریزن څه دی د دې نه شاته موټیو څه دي انټنشن څه دی صحیح شو سوشل پرسپشن په اسان الفاظو کې داسې دی چې مونږ د خپل سوسایټي کې څومره زمونږ چې دی نو دغه د برادري د صحیح شو څومره زمونږ خوا ته چې دی نو هغه کسان دي نو د هغه فرینډز فیملی فیر ګروپس دي نو د هغو په باره کې انډرسټینډینګ دی چې دی ایموشنلی دي څنګه دي او هغه مونږ د څه په ذریعه باندې کوو مونږ د هغه د فیشل ایکسپریشن او د دې په ذریعه باندې کوو او مونږ بیا ګورو چې د دې نه شاته موټیو څه دی زما دا فرینډ خفه دی ولې صحیح شو یا زما دا فرینډ چې دی نو خوشحاله دی یا نو مختلف قسم بیهیویر چې دی هغه شو کوي نو د دې نه شاته چې دی نو انټنشنز موټیوز هغه څه دي دا سوشل پرسپشن دی ټیک ده attribution څه شی دی attribution understand why people behave the way they do صحیح شو چې یو کس چې دی نه هغه یو کس چې یو خاص قسم بیهیویر شو کوي نو دا ولې دی شو کوي نو دا څه دی دا attribution دی نو سوشل پرسپشن یو براډ ټرم دی او attribution بیا د دې یو کمپوننټ دی صحیح ده تاسو وایئ چې اوس په سوشل پرسپشن کې هم دی ووی چې مونږ به د هغې شاته چې دی نو دغه ګورو انټنشنز او موټیوز ګورو او په attribution کې هم داسې وایي نو سوشل پرسپشن یو براډ ټرمینالوجي ده او د attribution چې دی نو دا یو کمپوننټ دی د دې Attribution is being able to successfully identify person behavior based on the current context of the situation. Attribution is the process through which we link behavior to its cause. اوس ګوره په attribution کې مونږ څه چل کوو د یو کس چې دی نو د یو خاص قسم behavior شو کوي why did they do it صحیح شو د یو خاص قسم behavior شو کوي ولې دی داسې قسم behavior شو کوي نو په دې کې مونږ څه چل کوو په attribution کې مونږ لینک کوو یو ځای کوو behavior to its cause صحیح شو بیهیویر چې دی نه هغه د دې کاز سره څه کوو هغه مونږ یو ځای کوو وی آر ناٹ انټرسټډ وټ دې ډو صحیح شو مونږ چې دی نه زیاتره په دې کې انټرسټډ نه یو چې مطلب دې څنګه قسم بیهیویر شو کوي اصل کې مونږ دې کاز ته ځان رسو چې دا کس چې دی د بیهیویر شو کوي خو دی ولې شو کوي د دې نه شاته کاز څه دی صحیح شو مونږ انټرسټ په دغه ځای کې په اټریبیوشن کې to the intention, disposition and events that explain why people act the way they do صحیح شو چې یو کس یو خاص قسم بیهیویر شو کوي نو ولې دی داسې بیهیویر شو کوي د دې نه شاته کاز څه دی فار ایگزامپل if you are at wedding صحیح شو ته چې دی نو په یو واده کې you attributions everyone happiness because getting married is a cause to celebrate نو تا ته اوس پته ده چې یاره واده چې دی نو هغه خو د خوشحالۍ کار دی نو ځکه دا ټول خلک څه دي دا خوشحاله دي نو د دې نه شاته هغه کاز څه کو تا معلوم کړو دې ته څه وایي اټریبیوشن چې موږ دا معلوم کو انډرسټینډ وای پیپل بیهیو د وی دی ډو صحیح شو دی بیهیویر شو کوي خو دا بیهیویر به زما فوکس نه چې دی داسې بیهیویر کوي صحیح شو زما فوکس چې دی نه هغه په کاز باندې دی په اټریبیوشن کې چې یاره د دې بیهیویر نه شاته کاز څه دی Attribution helps individual understand and rationalize the behavior of other through the use of information gathered by observation صحیح شو نو دغه خبره ده چې مطلب attribution زموږ دغه مدد کوي چې یو کس چې دی هغه behavior مونږ ته شو کوي نو دی ولې شو کوي تا observation وکړو چې یاره د دې نه شاته کاز څه دی صحیح شو نو دغه کې به چې دی نو مونږ په attribution کې به دغه څیز ګورو types of attributions دي دوه types of attribution دي یو چې دی نو هغه څه دی هغه dispositional attribution دی او بل situational attribution دی dispositional attribution assign the cause of behavior
to some internal characteristic of a person rather than to outside forces. مونږ دلته کې په dispositional attributions کې مونږ internal qualities ګورو چې یو کس چې دی نه هغه یو خاص قسم بیهیویر شو کوي نو د دې نه وجه چې دی نه د انټرنل کوالټي ده. یو کس دی هغه په کلاس کې چې دی نه فسټ پوزیشن اخلي نو مونږ یې د دې نه شاته چې دی نه د دې نه شاته وجه څه ده د دا هغه انټیلیجنسي ده. صحیح شو، د دا هغه هارډ ورک دی. صحیح شو، مونږ چې دی نو مونږ څه چل کوو مونږ دغې کس له فوکس ورکوو او د هغه انټرنل کوالټیز وجه ګرځو د د بیهیویر چې دا بیهیویر چې دی شو کوي نو د دې وجه څه ده د انټرنل چې به دی کې انټیلیجنس دی او هارډ ورک دی او وجه یې دقه کس دی. صحیح شو. ښه، بیا مونږ وایو سچویشنل اټریبیوشن. نو په دې کې به مونږ انټرنل کوالټي نو ایکسټرنل فورسز به ګورو چې په دې کس چې دی بیهیویر شو کوي دی چې دا فسټ پوزیشن اخلي په ده باندې ایکسټرنل فورسز دي. پلار یې وهي چې سبق نه وایي یا پلار ورسره محنت کوي، پلار یې پروفیسر دی، مور یې ټیچره ده، ټیوشن کوي، نو هغې بیهیویر چې دی نه هغې له مونږ external دغه ولا ورکړه وجه ولا ورکړه کاز یې ولا ورکو. The process of assigning the cause of behavior to some situation or event outside person control rather than to some internal characteristics. صحیح شو، دلته کې ته اوس internal qualities نه ګورې، ته چې دی نو ته اوس چل کې د هغه کم external forces چې دی هغې له ته هغه ویلیو ورکې چې دی چې دا کم خاص قسم بیهیویر شو کوي د دې وجه څه ده د دا external forces چې دی نه هغه څه دي هغه د دې وجه دا دوه چې دی نه دا types of attribution. بیا کیلیز کوورشنز ماډل چې دی نه هغه به انشاءالله نیکسټ لیکچر کې سټډي کوو.